او تر ټولو خالد صاحب دغه د رسنیو کې ډیر وخت نه تر ټولو پاس سړی قسم په خدای دغه خبیث شو یو رقم کنځاوې یو رقم خبرې چې ورکې که بس لکه دا اوس دا بل لوچاک دغه د نجیب عکس لګولی دی د تمې سعادت چمچه دی د اسیب عکس هم چې لګوي څه نومیږي دې مشال نه دی 10 وارې زیات خطرناک و دغه حالت بیا نه دا باور په خدای وکړه دا نور سړی تا ته نه یم راغلی د تا وجود ته نه یم راغلی د ما د کور لنګ چې تا وجود ته درنه خالد هم ښه نه کوي وروره چې سړی قناعت نه کوي کاته که وروره کته خطا کړ چپلاک وجه کې شیشه بس زه به درنه لاړ شم دا د قناعت به در خپل کمه تکړه سي سره ویې ګړنجوئ دا دواړه د یو فکر خلک دا خو یو ځای لاړل ټولو ملګرو ته سلامونه او احترامات په شمول د جنرال صاحب محترم زه به الماس غوندې مسلمان څه بیا ولې بیا څه چل سوی جنرال صاحب نو ته وروره ګوله داسې چاته احترام کوي چې هغه بیا په یو بلا ګیر سوی ده بیا یې چېرته مال وهلی پوه شوې ښځې ویډیو پسې نه اوس تا پسې خو اوس ما ویډیو وکړه ښه مې تشویق کړي هر څومره مې تشویق دی خو ته خو داسې کوې چې دواړه خوا یې وهې نه دواړو خواو خبره نه ده که نه وګوره د مېړانیو مېړانې نه دي دا به ستا یې په دې به سترګې نه پټوو چې یو سړی مېړانه وکړي اوس تا د یو څو ورځې مېړانه کړې لګیا یې د ملت خدمت کوي د ملت خادم یې خو پکې ومې ویله ویډیو کې چې موږ ته هغه څوک مهم دي موږ ته هغه څوک سرې کرښې دي چې هغه په وطن کې وي د ملت خدمت کوي د دې کډوالو خدمت ته ولاړ شپه ورځ ته ځان له تورې خولۍ نه بچ کړې نه تورې خولۍ غم نه راځي وي بجه دوه راواچو هغه غم ولاکه راځي خو لکه حق ته به حق وایو دا خو دې په نصیب کې ده زه دا وایم چې داسې نه وي سبا ته راسې تا پسې وروره بار ته بیا به څه زه چې درسم زم هغه قادري غونته درځم سکیورټي به راسره وي دا یو څو کسان دي جنرال صاحب دی خو مخکې ډېرې بدې ردې ویلې اوس رښتیا خبرې دغه مجاهدین یې شاته تاویق راته زه وایم دې مجاهدین خو د خدای دغسې مجاهد خو د خدای بیخ کړه او بس داسې مجاهد خو د خدای تباه وکړه چې د دې خلکو ویډیوګانې هم پرتې دي او بیا هم دی ورپسې ګرځي زه دې ته یم دا څومره خوشامدګر خلک یو نیم خو چې زه ګورم وایي دی یو چشت لپاره ملګرتیا په حساب ورسره ګرځي یو بل نه دغه څه نومېږي هغه کنځاګانې چې کوي د ملا ښځه تر دې پورې هغې سره ملا ګرځي نو د دې ملا ښځه د رښتیا هم دغسې دی تباه وکړه والله غوسه راځي قسم په خدای درد راودرېږي ولې وروره ټول علما یې هغه څه نومېږي هغه میوان چې د دې ویډیو وکتل کابل کې ناست دی میوان څوک ده قندهار دی او دا نه د همیشه چې هغه اشرف غني پسې اخیستی دی دغه عکس لګي هر وخت کنځاوي جنرال صاحب هغه یو ورځ د ابو احمد سره مشر هغه هم اوس راغلی ده هغه پسې هم ګرځي والله چې ایران پاتې شي قسم په خدای نه پوهېږو چې دا بعضو ته به ما ووینې زه درسم جنرال صاحب ته به ما وګورې بیا به تا ته پته ولګېږي لپاره هغه سره هم ګرځي مسله نه ګرځي ملګري دي یو نیم ملګرتیا کې ورسره ګرځي هغه خو چې نه لري نه مسله څوک پسې نشته خو یو څو ملګري یې شته دي چې نامه ورسره کېني یو ورځ ویډیو ورسره جوړ کړی نور لا آخر څوک نشته ورسره دغسې اوس خوند وکړه او تر ټولو خالد صاحب دغه د رسنیو کې ډېر وخت نه تر ټولو پاس سړی قسم په خدای دغه خبیث شو یو رقم کنځاوې یو رقم خبرې چې ورکې که بس لکه دا اوس دا بل لوچاک دغه د نجیب عکس لګولی دی د تمې سعادت چمچه دی د اسیب عکس هم چې لګوي څه نومېږي مشال کوي ښکنځلې کوي امین مشال دې مشال نه دی 10 وارې زیات خطرناک و دغه حالت بیا نه دا باور په خدای وکړه دا نورو ته جرأت ورکوي اوس موږ برمل پسې راخیست وروره ته راسه ته وګوره چې دوی څه حال اچولی و دوی دا سنډا نه ده دا نه کومه بل یو سړی چې دومره حده پورې لاړ سي بیا راسه صحیح د ژوند وکړي پیغمبر علیه السلام وخت کې حافظ شوی ده هغه خلک صحابه یې شهیدان کړي هغوی ته به یې له مخامخ مه راته راځئ ډېره مه یادوئ ما رښتیا خبرې په ورځ ډېره وخندله والله چې جنرال صاحب ته دې ویلې چې چېرته لاړ شم وایي خلک درته راته وایي چې دا تیل څنګه دي والله خو به جنرال صاحب کله کله داسې نادره خبره وکړي که نه بیا ډېر وخته پورې چلېږي قسم په خدای الماس نه و باور په خدای کېدنه د ما ډېر زیات بد راتله که داسې یو عجیبه خبرې به یې کولې چې موبین ګیر کړم داسې به یې کړم دا به یې کړم هغه به یې کړم ما دغه سړي ته ما څه بد رسولي قواره هم داسې عجیبه غوندې راته ښکارېده ده که په شریعت برابر خو کله چې مخامخ سره ودرېدم وغږېدلم باور په خدای وکړه یعنې هېڅ کرکه یا نفرت زه زړه کې نه ورته لرم که نه ته ما پسې ډېر وخت خبرې کړي دي
ما د ویډیوګانې کتلې و به ویل چې جنرال صاحب ګیر کوم په دې خېټه کې خېجه ما ته به خندا راغله جنرال صاحب مینه ده مینه خدای ته اوس کابل هغه یو نه دا څه نومېږي نظامي چې ځان افغانستان ته کنه نظامي ما ته وایي کله افغانستان ته راشي او ابو الماس راشي او طالبان څه نه ورته وایي امارات څه نه ورته وایي زه چې کاره یم چې د پسې نه خدم چې تا داسې ویلي خو د شخصي عقدې له باجې وایم نو باید شخصي عقده چا سره ونه کنې دومره بد څه د ما پسې ویلي ولا که امارات پسې ویلي خو چې امارات معاف که مشرانو معاف که زه څه کوم هغه کار نه ورسره لري او زه وروره ګوله شروع یم ورپسې دا خو داسې ده او دا فلان ده نو زه د سره بیا شخصي عقده لرم دا د اسلام او د مسلمانۍ او د دې په خاطر ولا کوي بل د امارات پالیسي د مشر صاحب په اخته کې ګوره ویل چې ما ته ټول اماراتیان نو دا خبره خو دې په خاطر نه ده کړې دې په خاطر کړې دا خلک په ځان راټول کړي دا خلکو باندې خپل دا حکومت ورته کې اوس که ده ته وایي چې تا نه پرېږدم هغه ته وایي تا نه پرېږدم نو که مشرانو دا خبره وکړه کشرانو خو وروره ټول نصرونه بیا پرې کوي راځي دا د حکمت پالیسي دا وکړو افغانستان کې موږ سره شیعګان هندوان دا اوسېږي ژوند کوي په امن کې دي فرض ده د دوی ساتنه په نظام باندې کوشش ورته کوي چې څوک صدمه ورونه رسوي او که دلته راغی وروره ګوله بیا هم دا نخرې کولې بیا خو نظام شته موږ یې څه کوو هغه پوسه ابوالماس یې پوسه برمل یې پوسه د دې برمل یو ملګری افغانستان ته راغلی کېدای شي تاسو یې پېژنئ ډېرې بدې خبرې اسلام پسې کولې بیا داسې که لاړ د مسعود قبر یې ولید او دا سیستم او دا شیان یې ولید جمهوریت ډېر ملاتړ یې په والله په هغه ورځ یې طالبانو ملاتړ هم شروع کړ ویل زه اشتباه کوم دا خلکو ته طالب داسې معرفي سوی ده چې د اسلام په جامه کې بیا طالب داسې ورته معرفي سوی چې دا هېڅ انسانیت نه پېژني خو هغه چې کله راسي افغانستان ته وګوري د طالبانو سره برخورد وګوري طبعا هغه تاثیر په باندې کې همدغه سنت د رسول الله دی همدا د صحابه پیروي ده نو هغه د کمر کړی وای وژلی دی وای خو کافر به له دنیا تېر شوی کله چې دا یې راغی ویلي ده حالت یې په خپله ولیده په خپله اصلاح شو نه زور نه وهلو نه ټکولو پټ راغلی و بېرته چې لاړه ویلې چې زه خو ډېر اشتباه سوی وم هغه نه وروسته یې دا ویډیوګانې نه شولې ما نه یې نوم له یاده ووته بعضې دوستان دي له اروپا نه له امریکا نه خالد صاحب راځي جنرال صاحب محترم ته خبره وای زه د سره وینم ما صحیح ده راسه وروره چې راسره وویني کینی دومره موږ د امارات تعریف نه کوو لکه دا خلک یې څه کوي او دا بیا په لږ وړه خبره باندې بیا دوی خفه کېږي نو هغه د وروره که ټول پوره طالب نه سو پوره ملا نه سو دغه نیمه کې هم پرېږده چې هغه مخالفت نه کوي دا هم ورسره ومنه ورو ګوره د دیموکراسي چې افغانستان ته راغی جمهوریت چې راغی دوی 20 کاله په اذهانو کار وکړ تلویزیونونه راډیوګانې رسنۍ وروره دا خلک یې تا نه لرې کړل اوس ته حوصله وکړه دا خلک رانږدې کړه اوس که خالد صاحب یو د پوهنتون او د مکتب محصل ته ووایه چې لونګۍ په سر کړه ولې هغه محصل بده ومني خو په ده کار سوی ده او هماغه جمهوریت په وخت کې داسې محصلین زه پېژنم چې نیکټایي و پتلون جبري سو هغوی تعلیم پرېښوده نن ولې هغه ځوان د دې په خاطر چې لونګۍ جبري سوه هغه مکتب او پوهنتون پرېږدي خو پلار دې په سر کړی نیکه دې په سر کړی دا ویاړ څه کوي لونګۍ یعنې اوس دوی دغه د لونګۍ هغه قوم پرستۍ ته کوي ښه ازبک لونګۍ وهي که یې نه وهي ترکمن یې وهي که یې نه وهي هزاره یې وهي که یې نه وهي تاجک دا لونګۍ خو د ټولو افغانانو هغه د ما زه خپله دغه د تېر امارات نه مخکې چې افغانستان ته راغلم وروره ګله ماشوم هم هر سړی لونګۍ مونږ خپله هم سر کوله اوس یې له دې افغاني فرهنګ او دیني عنعناتو نه دومره لرې کړو چې زه بعضې ویډیوګانې وینم هلکان راجګېږي والا ما ته یې ویل سته لونګۍ په سر که دا لونګۍ خو داسې ده دا لونګۍ دا ده دا لونګۍ فلان ده په لونګۍ پسې خبرې کوي اما په نیکټایي پسې نه کوه په پتلون پسې نه کوه په خدای په دولتي ادارو کې پتلون او نیکټایي جبري کړله ولې په دې ګیره خلک وهل چې تا ګیره ولې پرېښې نو موږ هم باید حوصله وکړو په حوصله خپل دین خلکو باندې ترویج کړو داسې سیستمونه جوړ کړو لکه په ترکیې کې یو سړی یو شرکت د کمپنۍ د دولت پوره همکاري د ورسره بسپنه ورکوي صرف په 2 کالو کې 15 میلیارده ډالر مصرف کړي دي هغوی څه شی کوي هغوی یو ځوان ته ځي وایي سورت فاتحه ووایه سورت فاتحه لږ غلطه مو وایي یا وایفون ورکوي وایي صحیح دي ویلې لږ دغه جې کې غلطي ده دا سم که وګوره د تشویق په خاطر بیا د قاریانو غونډه ده چې چا څوک اول نمره سو د هغه
لپاره بهترینه موټر کور نو تر څو د خلک دغه طریقې ډېرې بهتره دي. خیر ده که موږ 15 میلیارده ډالر نسو مصرفولی 15 میلیونه افغانۍ به مصرف ځوانان به راجذب کړو دغسې غونډې ورته ونیسو نو دغه شیونه دا ډېر اسانه دي د ذهنیت جوړول لپاره ځکه چې دوی د ستاره افغان په نامه باندې میلیاردونه پیسې 10 میلیونه ډالر د میاشتې د امریکایانو په رسنیو باندې مصرف تاسو د سیګار راپور وګورئ 10 میلیونه ولې پې مصرفول ځکه موثریت یې ورته معلومه ولې خالد صاحب د هندوستان سلمان خان او فلانی خان او چندر سنگ او مندر سنگ زمونږ ځوانان پیژني په دې ذهنو کې دي سرمایه ورته معلوم ده پلار یې ورته معلوم ده فلمونه یې ورته معلوم دي دومره فلمونه یې جوړ کړي دومره او د 2 صحابه نوم د دغه ځوان بیا نه ده زده نو خو هندوانو کار کړی ده که نه نو موږ هم باید کار وکړو دلته رسنۍ کې راوسته کافر ته مسلمان دی نه دغه زمونږ اصل چې بیا دا څوک دا خبرې اوري هغه هم دقسې عادت کېږي هغه وایي ګوره د ما پلار یا د ما مشر یا دلته یو ورور اصلا معلوم نه ده چې څوک ده یو کس هغه ورته ویل زه مسلمان یم ده ورته ویل ته ملحد نو راځه دا خبره ښه ده تیم کوه قسم خدای خالد صاحب ځینې اسلام پال مبارزین اوس وینم دغه د ملحد او د مرتد لفظ دومره په اسانۍ باندې اخلي مرتدین حیران پاتې سي وروره مه کوه خیر ده د خدای روی که مه کوه کوم محکمې فیصله کړې چې فلانی مرتد یا اشتباها د یو سړي په یو هغه کې غلطي راسي او تا هغه راونیسي خیر د هغه نه پوښتنه وکړه چې ته رښتیا هم د دین خلاف یې ته مرتد یې که نه نو په هر شي کې باید مونږ هغه څه وکړو چې مونږ ته اسلام ښودلي ځان نه فتواګانې ور نه کړو داسې مو نه کړو چې وروره اوس اسرائیل په تظاهراتو ماتو مولانا صاحب ډېر قوي تظاهرات کړي دي مال اسرائیل فتح کړ د جهاد فتوا یې ورکړله اما چا چې فتوا ورکړې هغه په خپله کره خپل تدریس کوي نو دغه شی باید همدغسې دغه فتواګانو یا د علماو ترمنځ د اختلافات ګورو پلانی داسې ده پلانی داسې یو په بل پسې ویډیوګانې کوي دا ډېر بد اثر کوي ډېر بد دا نفرت رازېږوي دا دین تخریبوي هر څه چې کوئ وروره رسنیو ته دا شیونه مه راباسئ دا اختلافات مه راباسئ خلک په 4 و 5 کې ما اچوي ځکه تاسو د دین په اړه باندې 20 کاله تعلیم کړی زده کړې مو کړي اما دا کوم اختلاف چې په رسنیو کې راځي هغه څوک چې ما تا بل غوندې دین یې نه ده زده کړی هغه په حق حیران سي چې اوس زه کوم ومنم یو د بل په خلاف وروره دواړه د قرآن او حدیث نه توره جوړه کړې او د خلکو په خېټې مني هغه یې د ځان د ګټې دپاره وړاندې کوي بل یې د ځان د ګټې دپاره کوي نو دغه شی والا باور وکړه د ما هېڅ خوښ نه سو مخکې یقیني موږ هم همدغسې وو خو کله چې مشران ویل دا نن د خلیفه صاحب خبرې تاسو اورېدلې دي سراج الدین حقاني یعنې دا د امارت یوه سټه ده ستون فقرا ده هغه نشي کولی چې په سټیج جګ سي یا قدام ووایي چې مجاهدینو زه داسې سړی یم لیده بس بغیر له محکمې ډاس ته جېږي هغه تا ته د تلقین خبره کوي د اصلاح کوي د زغم کوي د ورورګلوۍ کوي او دا وایي د افغانان اوس موږ حاکمان دا ټول باید په ځان راټول کړو اما زموږ لالاګان چې راسي مرتدین او په خپله والا په 2021 کې ګیره پرېښوده خدای دې خوار نه کړله زه خو داسې والله چې رښتیا وایي قسم په خدای چې پرون نه راجګ شول نن خلکو باندې د کفر ټاپې دغې برمل په خدای د ما مخه کې توبه وویستله زه ومه تواب عبدالله و بیا ما رښتیا خبرې ما پیسې ورکړلې مالې مټایي تقسیم چې دغه سړی راواوښته کېدای شي خدای پاک یې زړه نرم کړی دا معلومه نه ده چې څوک جنتي ده او څوک کافر ده او څوک ایمان سره تېرېږي او څوک به بې ایمانه ځي قسم په خدای ګوره د نبي علیه السلام کاتب و صحابي و خدای پاک د ایمان اخلاص که آخر کې مرتد شو د خنجرانو په روان شو نو هغسې خلک چې مرتدین کېږي ما او تا څنګه نه موږ باید انسانان یې موږ شو اول توبه وباسو بیا په خپل کمزوري شو حضرت عمر صاحب امیر المؤمنین ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خلاف اوس موږ به د هغه تیر ته ځو نه د هغه ټولې خبرې به موږ په موږ باندې منلې سنت دي واجب دي ته راجګېږي وروره ښه زه اوس دغه سړي ته هر ساعت ته کافر ته سم سوی نه تا ایمان نه ده راوړی بیا دلته توهین کوي ولې داسې کوي هم د هغه ژوند ته خطر پېښ که
هم دې وروره تا پې توهین وکړه که هغه توهین کوه او چا کوه د تا اسلافو ته مشران دین ته ته باید د تا وظیفه چی ده نه مه کوه ولې چا غلط پوه کړې مه کوه دا ښه کار نه ده تو چې هغه یو ووایي ته 5 ورته وایه هغه په خپل جرم پښیمانه ده او تی بیا ورته وروره مخکې کوې یو هدف مې یوازې دی نه ده هر څوک چې وي